کم سروے چی پدوار سترگو بانے رنوی دا آغی قربانی ناروا دا جیزن داشان کم سروے چی پا یو سترگو بانے رنوی او دویم سترگو جوڑا انہم قربانی پی جیزن او داشان کم سروے چی یو سترگو جوڑا دا دویم سترگو نیم نظر تلے دے نمشتا نو پاغی بانے ہم قربانی جیزن دلکی متعلق کم ساروی چی داغی لکی کٹ شوی پاغی بانی قربانی جیزن دا او کم ساروی چی داغی غوک پری کڑی شوی ٹول دوارا یا یو ٹول پری جیزن دا او کدا یو غوک نیم برخ کٹ شوی ندی کی بیا مختلف اقوال یو غوک اشتدے او دویم غوک سیسا پری دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دی کی سلور قول کری دی یو قول دارے چے یو غوگ اشتدے و دا دویم غوگ بدری سے کی کدریم عیسیٰ یا داغین کم پریشوے و نبیا پی کی گی کدریم نزیت پریشوے و بیا پی نکی گی دویم قول دارے چے پورا دریم برخ کٹوی نوم پی نکی گی اول ڈاو چے دا دریم نزیت کٹوی دریم دارے چے دریم کٹویم پی نکی گی دریم قول داری چی دا غوگی سلوری سی کی سلورم کٹ شوی بیاؤم پی نکی گی سلورم قول داری چی دا غوگ نیمئی کی دا نیم نزیاد پریشوی کم پاتی نو بیا پی نکی گی دا مفتابیہی قول لے زمان دا مذہب نو کدا نیم نا کم کٹ شویو احتیاط داری چی اول خوی ما خلا و کبیا دا سی چانا شوی اچرتا چا خستیو بل ساغوی پا دا غٹی مرتنہ ملاوی دا یا وس نور نکی دا یو غوگ اشتا او دویم غوگ دا نیم نا کم پری دے نیم نا زیاد باقی دے نو مفتابیہی مذہب زمانگا دا دے مفتابیہی قول چی بیا وربانی قربانی جیز دا شان کم ساروی چی آغا پا یوخ پا بانی گوڑوی دا آغی قربانی جیز ندا خدا سی چی حلالی زی تا پیات لینشی یا چی خپا لگئی زور وربانی نکی او کدا سیو چی مزلی پی کولی شو زور وربانی کو خو لگ لگ گوڑ گوڑ معلومی دا نو پاغی بانی قربانی جیز دا شان کم ساروی چی داغی غاقونا بالکل نوی پاغی بانی قربانی روانه دا او کدا سیو چی غاقونا راوتلیو بیا زیاد پریوتیو نو بیاوم جیزانه دا او کدا سیو چی زیاد پاتیو کم غرزیدلیو قربانی وربانی روان بلا مسئلہ دا عیوب متعلق دارا چه کم ساروی دا آغی پیدایشی خکر نئی پاغی قربانی جائزہ دا روا دا وربان دا صاحب ندی چه پیدایشی خکر نشت دیر اصل ذاتوی پا میخو باز نورو کی چه آغا یا پا گڑانو کی خو اصل ذاتوی دا آغی خکر نوی دا صاحب ندی پاغی بانی قربانی جائز البتہ کخکرون این مات شوی نو چه دا جرن نکم اخکر مات شوی نو پاغی بانی بیا قربانی روانه بلا مسئلہ دا عین متعلق دادا چی کم ساروی بانی خارف ہوئی نو که فقط خارف ہوئی دا آغی پا غوخ و چاغوالی کی تاثیر نوی کڑے نو پاغی قربانی روان صرف خارف پہ لگی دلی خدا آغی پا چربوالی و چاغوالی کی صاحب نہیں روستے نو بیا روان او کدا سے خارق قربان دیوی چی آغای دومر لاغر و خوار کردی چی دیر کمزور معلومی گی و داری خارق ذلا صدا سیوی نو دا عیب بیا شریعت کی عیب دے بیا وربانی قربانی جیزان ند او دا شان کم ساروی چی خسیوی کدا باز خلقو ٹکولی نو پاغی بانیم قربانی جیزا اگا سا عیب ندے پا شریعت کی قربانی پی کیدیش او کم ساروی چی بیمار و اخکارا مرض والا چار بیماری ورکی و تا تپتو لگی قربانی وربانی جیزان ندا چاہے دیر خوار کڑی وی بیکار کڑی وی پاغی با قربانی نکی دا غیو سو عیبونو دا دین بعد یو سڑے دے چاہا ساروی روغ جوڑ واخستا روغ سالم ساروی خست دی رستو پکی عیب پیدا شا اندش پاگو رضی اللہ صلی اللہ مخ کیا خست دے خپاک روغ جوڑ دے
رسته یو عیب ورکی ولید یا خپګوړه شوا یا یو کار پکې راووته مرض داسې عیب لکه دا مخکې چې بیان شو چې قرباني پې نه کېده. نو که دا سړی چېرته مالدار وي چې قرباني پې لازمه او واجبه وي نو په دغه ګډ یا په دغه څیز باندې قرباني جایزه نه ده، دی به ځان ته بله خلي. او که دا سړی غریب وي هسې د مستۍ نه یې قرباني کړي وی دا خلک یې کوي ثوابي کار دی زه کوم، ډېر مالدار نه دی وسدار نه دی بس غریب دی واجبه پې نه ده او ځان نه یې کړې ده او د ده په څاروي کې دا عیب رستو راووته نو باک نه کوي د دې عیب سره دی حلاله کړي د قرباني مقبوله ده، قرباني صحیح ده. او که مالدار وي نو بل باخلي. او دا شان د مالدار سړي لپاره عیبجن څاروي اخیستل ناروا دي، که یې واخیستل اول نه هغې باندې قرباني نه کېږي بله به. او د غریب سړي لپاره عیبجن څاروي اخیستل هم جایز دي، که یې وکړه په هغې هم قرباني کېدی شي. په هغه خو هسې لازمه نه ده، ثوابي کار یې رانیولی دی. کوشش دي دا کوي چې بې عیبه واخلي، که عیبدار یې واخیسته قرباني پې کېږي. پاتې شو دا مسله یو سړي څاروی واخیسته څاروی مړ شو. نو که مالدار سړي چېرته اخیستی و نو دی به بل څاروی اخلي او قرباني پې لازمه ده کوي به. او که غریب سړي چېرته څاروی واخیسته او لالال کړی نه و ترې مړ شه نو ده ته به کتلی شي چې هغې په ځان نظر کړې وه که هسې ثوابي وه. که ده په ځان نظر کړې وه لازمه کړې وه چې زه به خامخا دا کوم نظر دی په ما نو بیا به دی بل ګډ حلالوي. که غریب هم وي اوس د چا نه قرض واخلې خو ګډ به حلالوي، ګډي کار شوي وي. او که ده په ځان نظر کړې نه وه ثوابي وه نو بیا ورباندې بل نشته دی. بله مسله دوره کې ده یا د غلا ده. څاروی چا واخیسته او هغه څاروی ورک شو یا چا پټ که دا ځوان لاړو نو بل څاروی یې واخیسته د قربانۍ شپې چې راورسېدې هغه زوړ څاروی هم پیدا شو، دوی اخیستې دي اوس یو اخیستی دی ورک شه بل یې واخیسته چې بل یې واخیسته هغه ورک بیا پیدا شو اوس به څه چل کوي. نو دې مسله کې غریب برباد دی او مالدار سره گزارش دی. نو مالدار ته اجازت دی چې اولنی حلالوي که رستنی حلالوي، یو به حلال کړي بل به بېرته خرڅ کړي ځان دپاره، کار یو حلالوي حلال لیکي. او غریب سړی هغه به دا دواړه حلالوي. بیا غریب سړي باندې خو واجبه نه وه که نه، خدای پې نه وه لازمه کړې، ده په دې اخیستو باندې په ځان لازمه کړه چې کله ده په ځان باندې لازمه کړه دا تې چا پټه کړه ورکه شوه دی لاړو بله یې واخیسته نو بله خو هم پې خدای نه وه لازمه کړې، ده په ځان لازمه کړه چې لازمه یې کړه دا لازم اوس نه ساقطېږي چې هغه زړه پیدا شو اوس به دواړه حلالوي. بله مسله د قربانۍ متعلق هغه د مسافرینو ده. یو سړی مسافر دی نو په مسافر قرباني نشته، یعنې واجبه پې نه ده. ښه مالداره دی چین ته تللی یو ځای بل ځای تللی قرباني پې لازمه نه ده. همدا وجه د حاجیان صاحبان چې څومره هلته ځي نو په هغې قرباني نشته، مسافر دی ټول. البته هغې چې کومې قربانیانې کوي په حج تمتع یا په قران کې هغه خو شکریه د حج ده یا چا باندې څه لازم شوي دمونه یي خو قرباني ورباندې نشته دی، مسافر دی. او که یو سړی دی چې هغه کور کې د مسافر د خوا نه قرباني کوي، حج ته څوک تللی دي یا نورو تجارتونو ته تلي او خاندان والا وایي موږ یې کوو ورنه، نو دې مسلې ته باید ستاسو فکر وي چې په دې کې د مسافر اجازت ضروري دی. ټلیفون باندې به رابطه کې هغه ته به وایي چې زه ستا له خوا نه قرباني کوم، دلته چا سره مې شریک کړی یا ځان ته کوئی کم کوئ نه کم. که ټلیفون دې ونه کو اجازتنامه دې ترې وانخېسته نو دغه قرباني نه ده شوې. او که هغه واپس راغی او لانجه یې در سره واچوله چې دا تا ولې کړې ده نو پیسې به م هغه ته الټه ورکړې. او که دا قرباني دې په 2 نفرو شریکه کړې وه د مسافر دپاره، تاسو څه پکې کورني وئ یو پکې مسافر مو ګډ کړی و خو مسافر نه مو اجازه نه واخیستې نو ستاسو د 2 واړو قرباني خرابه شوې ده، د یو قرباني هم نه کېږي بیا. نو مسافرین
دا غي نه تپوس ډیر ضروری دی چې دا غي اجازت پدې کی وي که اجازت ورکې نو پدې باندې ګوره د نورو خلکو قرباني خرابېږي. دې ته ستاسو احتیاط او سوچ به ستاسو وي. نو د مسافرینو نه قرباني کول ښه خبره ده وایي کوي خو اجازت یې وغواړئ جایز ده ثوابي کار دی خو شته ورباندې نه دی لازم ورباندې نه ده. لکه د 15 کالو نه چې کم ماشوم دی نو په هغه خو مونځ فرض نه دی که اوس یو سړی دی او مونځونه کوي د 10 کالو دی نو ښه خبره ده ثوابي کار دی خو فرض خو پې نه دی که یو ورځ قضا که نو خدای پې نیسي نه. که مسافرینو چېرته ونه کړه نو ګناهګار نه دي او که شوقي تې نو چا کوله ودي کړي خو د هغې اجازتنامه ورکړي شرط. دا شان بله مسله دا ده چې یو سړی په شریکه باندې قرباني واخیست په شریکه یې قرباني وکړه او دغه 2 کسه 5 کسه شریکان دي په دې کې دا یو سړی د قرباني کولو نه مخکې مړ شو اجل راغی مرګ راغی ورته